له طالبانو سره د خبرو په اړه په کور دننه او بهر کې ضد او نقیص اداوي دي. تیر ورځ رسنیو د ملي امنیت له سلاکار ډاکټر سپنتا له قوله خبرونه خپاره کړل چې ګواکي یو پلاوی پاکستان ته تللی او هلته له بندي ملا برادر سره یې کتلي دي. مګر نن په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر محمد عمر داودزي دغه څرګندونې په کلکه رد کړې. له بلې خوا نه د طالبانو د سیاسي کمیسیون پخوانی مشر ملا غاجان معتصم د ملګرو ملتونو له تور لیست څخه د خپل نوم په ایستو خوښي څرګنده کړې او د نورو طالبانو د نومونو د ایستلو غوښتنه کړې ده. همدارنګه د امریکا ولسمشر باراک اوباما د کانګرس هغه لایحه لاسلیک کړې چې له مخې د امریکا بهرنیو چارو وزارت ته دنده سپاري تر څو په تور لیست کې د حقاني شبکې د شاملولو په اړه څېړنه وکړي. او ټاکل شوې ده چې سبا به په سعودي عربستان کې د اسلامي هیوادونو کانفرنس دایره شي او ویل کېږي چې ولسمشر احمد کرزی به په دغه غونډه کې له ګډونوالو څخه د وسلوالو مخالفینو سره د خبرو په برخه کې د مرستې غوښتنه وکړي. زه شاپور بختیار مو د تودې خبرو اوسنۍ خپرونې لیدو ته هرکلی کوم. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه ډاکټر طوفان وزیری، لیکوال او ژورنالیست غفور احمد جاوید او د سیاسي چارو کارپوه فیضی زدران. تاسو ټول سړي مشه بس بخیره. وزیر صاحب پهل کې تاسو سره زما څه فکر کوئ چې لومړی د ملا برادر مسله ولې د ملا برادر په اړه باندې ضد او نقیص اداوي کیږي؟ واقعا ملا برادر دومره مهمه ده چې یو لوری تاییدوي بل ردوي او کنه نه همغږي دلته شتون لري چې دغه مسله په دې ډول باندې شوه؟ مننه. د اسلامون په وړاندې کول سره بدبختانه چې د افغانستان حکومت تل په هغه مهرو باندې پانګونه کوي چې هغوی په ټولنه کې او په زمین کې په خپل سیاسي حرکتونو کې خپل نظامی او سیاسي اهمیت د لاس ورکړي، چې یو د غو څخه ملا عبدالغنی برادر دی. ملا عبدالغنی برادر د طالبان په وخت کې واکمن قومندان و چې ملا محمد عمر ته ډیر نږدې و، چې په هغه وخت کې دوه واکمن قومندانان و چې ملا برادر و او بل ملا دادالله خوند و. ملا برادر او ښاغلی کرزی صاحب چې دواړه د پوپزو په قوم پورې تړاو لري، خپل ملا برادر په خپل قوم کې هم د اهمیت وړ اغیز لري. او داغه پر بنسټ باندې کله چې احمد ولی خان شهید په کندهار کې ژوندی و او د قومي مشرانو د پوپلزو په ذریعه باندې د ملا برادر سره اړیکې ونیولې او دغه اړیکې دی بالاخره دې ځای ته ورسېدلې چې ملا برادر د یو قوي ګروپ سره د طالبانو به قندار ته راځي او یا به د دوی اهیت ورځي کوټې ته او هلته به د افغانستان د سولې په راتلونکي په سولو باندې خبرې کوي. ته اشاره وکړې او تاسو ویل چې بې تاثیره مهرو باندې سرمایه ګذاري کوي. راځم هغه ته، بالکل راځم دې موضوع ته. راځم ملا برادر تر دې پورې چې نیول کېږي په کراچي کې، تر دې ځایه طالبان په سیاسي او نظامی اړخ کې واکمن و، قدرت یې درلود، هم طالبانو په درنه سترګه کتل، هم یو سیاسي شخصیت یې. کله چې دی نیول کېږي او دا د طالبانو عمومي پالیسي هم داسې ده چې کم قومندان نیول کېږي هغه طالبانو په منځ کې خپل اهمیت د لاسه ورکوي او د دوی اړیکې د هغو څخه پرې کېږي. ویل کېږي چې تر څو پورې چې یو کس په طالبانو کې وي یا د طالبانو په منځ کې وي هغه خپل اهمیت لري، اما کله چې له تحریک د باندې شو لاړه بیا هغه اهمیت له لاسه ورکوي. په دې ډول معتصم هغه جان معتصم ته اشاره کوي چې یو وخت د سیاسي کمیټې مشري کوله، اوس چې د طالبان وجدا دومره ارزښت نه لري، اما که په دې ډول باندې سرمایه گذاري وشي چې ملا برادر راشي په افغانستان کې په کابل کې دلته اوسېږي، هغه طالبان چې د ده پلوي دي یا هغه طالبان چې جنګېږي او نه غواړي چې نور وجنګېږي، فکر نه کوي چې یو ادرس په توګه ورته پیدا کېږي چې په دې اعتماد باندې راشي د ملا برادر تر څنګ؟ زه فکر نه کوم. دا تجربه د مخه هم موږ امتحان کړی ده. هغه په مولوي متوکل کې چې کله مولوي متوکل په زندان کې و بیا راخوشي کېږي، همدارکم عبدالحکیم مجاهد، ملا سلام ضعیف او نور داسې، فکر نه کوي چې متوکل او ضعیف دوه ډیپلوماتیک کسانو په طالبانو کې؟ ملا برادر یو جنگی شخص چې اکثر هغه جنگی طالبان سره دی، تر څنګ چې جنگی شخص دی ملا برادر یو په قومي لحاظ په طالبان کې اکثر مشران هغه قومي بنسټ دومره نه لري ملا برادر درلود، مګر تاسو پوهیږئ په دې چې خپل متوکل او نور قومندانان یا سیاسي چارواکي طالبان په کابل کې دی هغه د دې حد نه کوي چې د طالبان سره خبرې وکړي او د دې حکومت سره یو ځای سي. تاسو پوهیږئ چې هغه نه په نړیوال ټولنې باندې باور لري، نه په پاکستان باندې او نه په اوسنۍ حرکت د طالبان باندې. ولې طالبان ډیر نږدې سوي دي هغه چاته چې په خاور ته نږدې نه و، هغه د القاعده سازمان دی. کله چې ملا برادر
برادر اوس په زندان کې د خپل اهمیت د لاس ور کړی دی، هم په سیاسي لحاظ، هم په نظامی لحاظ په طالبانو کې. نو پر همدې بنسټ پاکستان هم هڅه کوي چې د افغانستان پلاوی د ده سره وګوري، حتی تر دې بریده چې د ملا برادر پر سر باندې معامله وکړي او ځان نړیوالې ټولنې او د افغانستان حکومت ته معاملې خبرې فکر نه کوي چې د ملا برادر نه به لوی چانس د پاکستان په لاس کې وي چې حقاني شبکه ده. بالکل، بې له هغه څخه لوی حقاني شبکه نه. اوس فکر کوي چې پاکستان مایوسه دی، اوس غواړي ملا برادر نه. د حقاني شبکه یو بل بحث دی، مګر د ملا برادر موضوع داسته چې پاکستان په دې خاطر چې پوهېږي چې اهمیت نه لري، د دې په خاطر چې افغانستان حکومت ورته اهمیت ورکوي او هغه د سولې سلطنتي شورا چې نمایشي کارونه یې کړي دي او اوس هم په دې باندې بوخت دی، یوازې د دې څخه یو ډرامه جوړه کړې ده او نور کار نشي کولی د افغانستان خلکو. لومړی پښتنې ته ستاسو برداشت دی چې ملا برادر سره د افغانستان حکومت پلاوی بیخي کتلی نه دي، کتلی دي د کوم فشار په نتیجه کې سفیر ردوي، همغږي موجوده نه وه، کومه بله خبره ده؟ یو خو چې اوس د افغانستان سفیر کم خبره کوي او بیا سپنتا موضوع یاده کړې ده چې د افغاني ډیپلوماټانو په پاکستان کې د ملا برادر سره کتل دي. زه فکر کوم چې تر دا اوسه به دا کتنه د ملا برادر سره نه یې سوې او سپنتا به فکر کوم چې تېروتنه کړې او د افغانستان سفیر په پاکستان کې هغوی په جریان کې دي. کوم خبر نشر کړی و؟ هلته رحمان ملک له قوله هم څه ویلي وو چې تایید کړی وه دغه خبره یې. نه، رحمان ملک تر دا اوسه دا موضوع تایید کړی نه ده، بلکې رحمان ملک ویل دی چې موږ د افغانستان سره د سولې په موضوع کې په هر ډول موضوع کې همکار یو او همکاري به وکړو، مګر د دې چې د افغان ډیپلوماټانو د ملا برادر سره کتلې دا موضوع باندې رحمان ملک بحث نه دی کړی، نه تایید کړی ده، خو د مرستې غږ کړی دی. مهمه دلته موضوع دا ده چې هغه د کوټ شورا چې اوس واکمنه ده په جنوبي ولایتو کې، بلخصوص په هلمند، کندهار، روزګان او زابل کې، هغه نظامي چارواک سره چې اوس په واک کې دي، د هغو سره باید کتنې وسي او هغوی دې ته واده رسي چې سولې پروسې ته نږدې سي. مګر بدبختانه همیش موږ اوس د اغاجان متسم بلا موضوع ګرمه نیول دی. اغاجان متسم بلا هم اوس په طالبانو کې نفوذ نه لري، هلته اغېز نه لري طالبان په منځ کې، بلکې هم نړیواله ټولنه هم د افغانستان حکومت د هغوی څخه حمایه کوي او د هغو خبرې تاییدوي. په دې معنی چې طالبانو داسې پیچلی سیستم ایجاد کړی دی که ملا محمد عمر هم ورځینې بیل شي نو اغېزه نه لري. بالکل، ګوره، همهغه د القاعدي تشکیلات شبکوي تشکیلات په خپل القاعدي کې او په طالبانو کې، او دا غیر متمرکز تشکیلات دي. غیر متمرکز تشکیلات همیش نتیجه ورکړې ده او هغوی مخفي حرکتونه کوي او دغه ځای څخه بې له خپل قومندان خپل موخې تعقیبولی سي، که احیانا د دوی رهبري په یو ځای کې تر بمبار یا عملیاتو لاندې راځي، وژل کېږي یا نیول کېږي. هغه وړه ګروپونه چې هغوی شبکوي تشکیلات څخه جوړ شوي دي، هغوی کولای شي چې مستقلانه عمل وکړي په سیمه کې او خپل هدفونه تعقیب کړي. مننه کوم ښاغلی وزیر، ان شاء الله بیرته ګرځم. ښاغلی زدران، څه فکر کوئ چې لکه څنګه چې څو کاله مخکې د امریکا متحده ایالاتونو طالبانو ته مثلا یا ټول مخالفینو ته پیاو سترګه باندې کتل چې هم فشار ور باندې راوړل شي هم خبرې ورسره وشي، آیا اوس هم ټول مخالفینو ته منظور مې حقانی شبکه طالبان او حزب اسلامي ته پیاو سترګه ګوري که سره بیل کړي دي، ځینې اوس خپل دښمن نه ګڼي؟ د ستر واکمن په سپیشل نامه ستاسو د ټلویزیون لارې ټول درنو لیدونکو او په میز کې درنو مېلمنو ته سلامونه. فکر کوم دغه یوه ډرامه او یوه جوړه شوې سناریو ده چې کله یو اړخ د دښمن په توګه معرفي کېږي، له بل سره د سولې خبرې مطرح کېږي، کله بل اړخ ته تور لیسته شاملېږي او یو له تور لیسته ایستل کېږي. اصلا حقیقتا دغه ده چې که په افغانستان کې سوله غواړي، یعنی زموږ غربي ملاتړ یې په سر کې د امریکا متحده ایالات او د ناټو غړي هیوادونه په افغانستان کې سولې ته لیواله وي او سوله غواړي چې په افغانستان کې سوله حاکمه شي، دا سناریو زه فکر کوم چې نور ذاتي ځای نه لري په افغانستان. سناریو امریکایانو جوړه کړې ده؟ طبیعي خبره ده چې د سیمه ګاونډي هیوادونه لکه پاکستان او د هغوی نور ملاتړ هم شاید په دې سناریو کې ورسره موجود وي. افغانستان له درسه لا تر اوسه دا نه دی ویل شوی چې مونږه سوله کوو له چا سره، یعنی سوله کوو. افغانستان همیشه د غږ اوچت کړی دی، اما مشخص یو کړی نه. په دې کې دا کار شبکه هم راغلی، تاسو اشاره وکړئ چې د سولې خبرې اترې یا وسوال مخالفینو سره خبرې اترې یا جنگ یو سناریو ده. سناریو پیل، مینس او پایله لري. اوس کوم ځای ته رسیدلی ده دغه سناریو؟ زه فکر کوم چې دا سناریو ته اوس دوی غواړي، یعنی سناریو د نړیوالو په اذهانو کې، خپله د افغانانو په اذهانو کې اوس دې ته د پای ټکی ایښودل پکار دي، ځکه چې معلومه شوه خبره چې القاعده
قاعده په کوم ځای کې ده لکم ځای نشات کوي په کوم ځای کې تمویل او کوم ځای کې ټریننګ ورته ورکول کیږي د القاعده مشر په کوم ځای کې منځ وړل کیږي جهان هم په دې باندې متعقد ده خپل د امریکا متحده ایالات ناټو او خپل پاکستان هم له دې انکار نشي کولای چې ګویا زمونږه وسلوال مخالفین یا طالبان یا نور مخالفین جلال تراسو خپل مخکې کله چې امریکا په افغانستان کې جګړه پیل کړه راغی افغانستان ته ټول طالبان ته پیاسترګه کتل اوس فکر کوي چې د قانی شبکې ته او طالبانو ته پیاسترګه ګوري دوه خپل دښمن غني زه فکر کوم نه د امریکا متحده ایالاتو دریز معلوم دی تاسو ولیدل چې لکه تاسو ورته اشاره درلو د غجان متاسم استل تور لسخه یا د ملګرو ملتونو تور لسخه یا په اصطلاح د حقانی شبکې په وړاندیز دی چې په تور لس کې شامل شي لا تر اوسه د کوټ په شورا باندې تاسو کا فکر مې دا موضوع نه د مطرح شوی چې د کوټ شورا په تور لس کې باید شامل شي در حال کې چې د حقانی شبکې په وار وار د اعلان کړی دی چې موږ جز د طالبانو هیڅ کله د رهبرۍ نه موږ بیل نه یو صدران سپوس کې امریکا متحده ایالاتونه دغه تلاش لري چې حقانی شبکه بیل کړي له طالبانو څخه او دې باندې اتس روان دي چې وڅېړل شي باید تور لیست شامل شي یا مغه تروریستي ډلو کې چې د امریکا دښمنان ګڼل کیږي او طالبان بیل کړي او د افغانستان حکومت ته هم دا اوس ویل کیږي چې داسې خي چې طالبان پويږي او تاسو پويږي چې ورسره جوړیږي کې جنگيږي ورسره دا د افغانستان د حکومت لپاره د افغانستان لپاره څومره ګټه کوي دا مسله ما مخکنه خبره تکمیل نکړه هغه سناریو مې شو ویل چې نور ذاتي ختم ده او امریکا غواړي چې د یو ډول امریکا یا د غوی متحدین یا د سیمه گاونډي هیوادونو لکه پاکستان غواړي چې د یو بل رنگ ورته ورکړي د حقانی را بیلول د حقانی شبکه مثلا په تور لیست کې شامل اول اصلا په افغانستان کې کسول ته څوک لیواله یو غواړي چې واقعا د افغانستان کې سوله وشي زه د خبره په صغر د کوم چې په افغانستان کې یو وړه دلګي هم کله سوله بهر وساتل شي ابا په افغانستان کې سوله نوي ابا نیم بند سوله وي هغه سوله به هیڅ کله ځای ونیسي افغانستان به د آرامۍ یو سوکاله څخه نشي د حقانی استل د حقانی تور لیست شامل اول په افغانستان کې په فرمایش باندې سول راوستل چې ګویا وایي چې اساسي قانون د زباسره ومني وسله د پزمکه کې د دوی دراشه دی او شهروند په توګه دلته ژوند وکي په عادي کاروبار ته دوی دوام ورکي او هیڅ ډول تضمین هم په دې کې موجود نه وي زه فکر کوم دغه هغه فرمایشات چې د سول خبري شاته بیایي نه د پرمختګ په فکر نه کوي چې د اساسي قانون بدلیدل که څوک غواړي چې په افغانستان کې جګړه ونکړي سیاسي او مدني حرکت لاره د مطرح کېدې چې موږ بدلون غواړو هم دا اوس که تاسو په پیاد وي اکثره حزب ته غوښتن لري چې موږ مثلا متمرکز ریاستی نظام نه غواړو موږ پارلماني فدرالي نظامونه غواړو زما هدف دا سوال حرکت باندې نه غواړي دا زما هدف په دې کې دا نه دی چې اساسي قانون د مدني لار نشي تبدیل دی بلکې د ټوپک لار تبدیل دی لشي اوس مصالح مخالفین لا تر اوسه په جګړه کې دي هغه له تاسو سره د نظام په مشروعیت باندې خبره کوي زه دا غو نظام لا تر اوسه نه منم له تاسو سره او تور ته شرایط مخکې کوي کچیر نړیوال دوستان زموږ سره واقعا یعنی هغه لري مين لري د دې ملت سره خواخوږي لري چې له جنگ راوځي له بدبختۍ راوځي واقعا دلته حاکم شي زمنګ نړیوال دوستان دا موضوع په دوو برخو باندې وبښو زمنګ نړیوال دوستان د راپورته شي د سیمه په گاونډي هوادونو باندې هغه وړ فشارونه باید وارد کړي ترڅو غوی ته وایي شو راځي وینم چې حقانی ستاپه ګډه کې ده نه ان حرکت به جریان لري حقانی چې ویل کېږي خطرناک شبکه ده او اکثره بریدونه حقانی شبکه تنظیموي هغه باندې هم پوزي فشار دی په پاکستان باندې فشار دی چې باید دا مسله یو طرفه کړي اما نور طالبان سره کله چې امریکا خبرې پیل کړي هم ته د افغانستان حکومت ته چې حتی د احتجاج په توګه خپل سفیر قطر نه وغوښته او ویل چې خبري باید افغانان لخوانه پر مخ لاړ شي او مشري د افغانان نه حقانی شبکې ته دوی یوازې د پسترګه ګوري چې په هر ځای کې په امریکایي اهدافو باندې یا په ناټو باندې کوم بریدونه کیږي هغه د حقانی شبکې تعبیر کیږي په هغه باندې چې د حقانی شبکې دا کارونه کړی دي کچیر ته دوی د سولې لیواله افغانستان دولت هیڅ کله د مخالفت نه کړی چې د دریمګړي په توګه د امریکا متحده ایالات رول نه لوبوي هغوی کولای شي خپل منابع او څخه هغه مخالفین مثلا په پاکستان زما خبره تکمیل بیان شو زه وایم چې کچیر ته نړیوال دوستان د سولې لیواله په افغانستان کې غواړي سوله حاکمه شي یواز هدف د دوی دانه وي تاسو اوریدل له میډیا او څخه همیشه د خبري کې ویل کیږي چې زمونږ هدف سر ته رسیدل دی د القاعده شبکې ځپلو د غوی د مشر لمنځه وړلو چې هغه موږ سر ته رسول دي یعنی دغه نور داخلي کشمکشونه په افغانانو پورې دوی تړاو خپل افغانانو د راځي د خبر عثماني کنه چې دا موږ ته پریږدي درست موږ وایو چې موږ ته پریږدي اما بهرنۍ مداخله کته کا نړیوال دوستان د زمونږ د پاکستانی لوري لاسونه وروته دي هغه په غبند لازم فشارونه وارد کی په خپل افغانانو ته دی پریږدي چې سوله په سر رقم کیږي په خپل افغانانو ته دی پریږدي چې سوله اوس که خاني شبکه ور نبیله وي یوازې طالبان پاتې وي د کوټه شورا وي د افغانستان حکومت پر الکی کې چې دوی کینه وي خبره یوازې د کوټه په شورا ما مخکې وویل چې دی وړي دلګي استل هم د دښمن په سترګو غوته کتل او په لیست کې شامل اول یا په تور لیست کې شامل اول دښمن په لیست کې شامل اول په افغانستان کې د غسول پایدار رسول نه بل مننه کوم چې لا به تګر
خاغله جاوید دغه مسله چې امریکایي چارواکو باندې ټیکار کوي چې په افغانستان کې باید د دې ترڅنګ چې طالبانو سره د خبرو اترو مسله پر مخ وړل کیږي پوځي فشار هم باید وي چې دوی اړو باسي خبرو ته تدوی دغه کار څومره د استاس په نظر تر اوسه پورې یو ژورنالیست په توګه نتیجه ورکړې ده بسم الله الرحمن الرحیم تاسو د میز محترمو ګډونوالو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم مخکې له دې چې د موضوع تراشم په افغانستان کې د سولې په اړه په دوه لنډو نقطو باندې تاکید کوم یو دا کڅو غاړي یا نړیوال افغانان په افغانستان کې سولې راشي باید داسې یو ګډ میکانیزم رامنځته شي چې په هغه باندې ټول خواوې موافق وي سولې داسې نه شي راتل چې په قطر کې یو بهیر روان وي په سعودي کې بل بهیر روان وي په پاکستان کې بل بهیر روان وي په جاپان کې د نورې غونډې روان وي لومړی باید داسې یو ګډ میکانیزم رامنځته شي چې په دې میکانیزم کې ټول خواوې د دې ملاتړ وکړي او د ټول خواوې او استادې په دې کې وي خو تاسو وګورئ امریکا په خپل سر سولې لپاره هڅې کوي پاکستاني په خپل سر د خپل ګټو لپاره کوي او افغان حکومت خو داسې خلک د سولې په کمیسیون کې راټول کړي چې طالبان وي موږ سره کلونه جنګېدلي یو چانه طالبان سره یا مخالفین سره خبري اوس په څو بوردو باندې تقسیم شوی دي چې هم ته تن دوه دي کې دوه نه پډي د دوه نم ډیر دي اوس وګورئ کله له جرمني رئیس جمهور مرسته غواړي کله له سعودي غواړي اوس غواړي له اسلامي کانفرنس مرسته وغواړي هیڅ نتیجه هم ورنکي جاپان هم پکې مداخله کوي اساسا د موضوع حل لار دانه ده لکه دوی چې وړاندې کړي ګډ میکانیزم لاغیر لپاره دی یو رهبری شورا جوړ شي په رهبری شورا کې دغه مهم هیوادونه برتانیا امریکا سعودي پاکستان د دوی غړي توپ سره د افغانستان کوم اساس چې دی ترڅنګ د ملګرو ملتونو اساس اما خغله جاوید فکر کوي تر هغه هیوادونه چې دلته مخې لري اهداف لري عمق استراتیژیک لري لکه پاکستان دیو میکانیزم په جوړېدو سره فکر کوي چې هرڅه نه بلاس واخلې او راشي په میکانیزم کې ګټ شي سعودي عربستان ورګټ شي دومره باسان وي هغه کلاس نه اخلي مخکې زدران سره ورته اشاره وکړه افغان حکومت باید نړیوال دي ته مجبور کړي چې پاغوي فشار راوړي اوس راکله چې نړیوال یو حرکت پیلوي په خپل د افغانستان حکومت مخالفت کوي چې د قطر پروسه و تقریبا مسائل سره نږدې شي او چې طالبان باید خوش شي اما هرڅه به تاسو ته شو په ټاپه ودرېږي نو که افغانستان حکومت اوس بیا په ځخه خبره کوم په دې بیا به خلکو چې افغانستان حکومت مثلا که افغانستان حکومت کې دا ورته د ملي امنیت شورا رئیس وي چې موږ له دغه سره کتلې دی یو سفیر وي ملا برادر سره سفیر وي ردوي رئیس جمهور موږ سوله غواړو یو ولیل جګیږي یو ځای کې دغه په بهرنۍ پالیسۍ خبري کوي دا دغه حالت چې خدای په موږ راوځي د افغانستان حکومت اته فیصد په دې کې داخله د دوی ترمنځ همغږي نشته دی دوی چې دی په ډیپلوماسۍ پويږي او رازم دی موضوع دا چې امریکایي چارواکي که جنگ نتیجه ورکوله خدای دې موږ تاسو بلی دلې وې فوزی فشار هیڅ کله نتیجه نه دا ورکړي دا دغه پالیسۍ تقریبا ناکامه ده تر دې بریده کومه ده کومه بشوې ده بیا امنیزیا ته شوی شمالي ولایتونه نیولې آرام ولایتونه ننګرهار لغمان تاسو وګورئ پرانا ورزل د 14 کېږي خلک کله چې ګراب د نامنه جکشوي نو دوی په کوم حد کې کامیاب شوي دي خو دوی صرف په دې کې شاید کامیاب شوي چې دوی په موخو یا دوی په سفارت یا دوی په دغه باندې بریدونه به کم شوي وي نور د عام افغانانو وجه اما هغه بریدونه کم شوي هم د تاکتیک بدلون موندلای دی اوس یې کم بدلون موندلای افغان سرتیری مثلا چې یا مخالفین په کې ځای پیسې شي زه شي ویه کوم بل انګیزه ده د غوی لخوانه په دوه ورځو کې 50 عسكري وژل شي 50 عسكري وژل شي همدارنګه په فرا کې تاسو ولیدل چې د یو افغان عسكر له لوري یو لس عسكر وژل شي په نیمروز کې فکر په نیمروز کې د لارام کې جاول سوالي مخې د فرا مربوط و نو اساسا موضوع دا ده چې زوف په افغان حکومت کې تر ډولو زیات دی ځکه چې دوی نشي کولای نړیوال د تقانی کې چې د افغانستان ګټي په څه کې نغښتې دي د افغانستان د ملت ګټې په سکیره خو کوم قسم ورته اشاره وکړه چې دا خبري اترې یا مخالفین د بهرنیانو په خاص توګه د امریکا له خوا یو سناریو ده فکر کوي چې واقعا به یو سناریو دا ښکاره خبره ده چې سناریو نه وند روس په وخت کې چې کله عربان دوی دل درا وسلو به دل د خوشی کړل مجاهدین هم دسی اوس معنا هغه موضوع دقیقا دی یاد وته کله سیاست پایدار پاتې کې دی شي اوس خدای سویل کې سیاست دوست او دښمن نه لري اما یو وخت اسامه بن لادن دوی لپاره استراتیژیک ملګری وو نن دښمن شو وسم دوی هدف ته ورسول هدف ته پدی ورسول چې افغانستان لپاره دوی څومره وخت مخکې حل ځلې کولې چې دغه نقطې ته ځان ورسول اما برداشت دی چې اسامه په لاس ورسول وسوال طالبان مثلا خبرو ته نه ازريږي امریکا سناریو لري یا قانی شبکې نه غوړي چې مثلا خبري وکړي امریکا نور دوی په واسطه باندې ځان غوړي څو کړي ستر لاس کړي امریکا یو هدف تر لاسه کې افغانستان کې شتون او د میشتون به هم دلته تر لاسه کی واغه وګدمهاله شتون چې دا په دغه سیمه کې غواړي هغه تر لاسه کی دویمه موضوع دا ده چې په دې سناریو کې لا تر اوسه امریکا د خپل ګټو زیان نه دی لیدلې
ځکه که دوی د خپلو ګټو زیان لیدلې او دوی ولې تر پرونه په پاکستان فشار راوړلو په پاکستان بریدونه کول بله ورځې ورته 1.3 میلیارد ډالر بیا ولیږل. دغه د ملا برادر سره چې خبرو ته افغان پلاوی کینولې دا هم د پاکستان یوه سناریو وه چې له امریکانه یې مرستې واخیستلې او وویلې وای چې راځي دا کس سره خبرې. ښاغلی جاوید موږ نه پوهېږو چې د سپنتا صاحب په خبرو باور وکړو که د داودي صاحب په خبرو. د افغان حکومت چې یو خبره کوله چې الله یو دی په دغه باور کوي نورې په یو خبره باور نه دی په کار، ځکه که افغان حکومت جوړ وی که افغانستان کې دغه نظام غدار نه وی که د افغانستان نظام چې وی په دې کې رشوت خوري نه وی که د افغانستان نظام کې عدالت وی دغه طالبان دومره قوي کېدل نه. ولې دوی قوي شوي دي؟ یو زیات ولسوال لیږلی هغه بې سواده دی، هغه په دې نه پوهېږي، هغه قومي مسایلو باندې نه پوهېږي، هغه په سیمه ییز او منطقوي مسایلو باندې نه پوهېږي، خلک ورسره مرسته نه کوي، حالات دغه ته راغلل. مننه کوم ښاغلی جاوید، انشاءالله نور مسایل ته بیرته کړم. ښاغلی وزیري، که چیرې موضوع په دې ډول باندې وي چې اوس یوه برخه طالبان امریکایانو پرېښدي د افغانستان حکومت ته چې مختلفو مرجونه دوی ورسره خبرې اترې پیل کړي دي، چې کله مثلا په جاپان کې یو استازی ځي د افغانستان د حکومت استازی هم ځي هلته کښېني، کله په نورو هېوادونو کې په جرمني کې په دې ځایونو کې یا د مرستې غوښتنه هم کېږي. اوس تاسو ویل کېږي چې د پاکستان سره په ګډه او سعودي عربستان او حتی ایران مرسته هم غواړي ترلاسه کړي چې طالبان سره خبرې اترې پیل کړي. دلته ویل کېږي چې ایران او پاکستان په افغانستان کې موخې هم لري، خپل اهداف لري، ګټې لري چې باید ترسره کړي. اوس دا په دې معنا ده چې د دوی نه مرستې اخیستل یا په خبرو کې د دوی شاملول چانزنی دی، که د افغانستان حکومت په دې وضعیت باندې وي چې ملي امنیت سلاحکار یوه خبره کوي، یو سفیر په بل هېواد کې هغه ردوي، فکر کوي چې په دغه چانزنۍ کې به دوی وتوانېږي چې خپل ملي منافع هلته حفظ کړي؟ ګورې، د افغانستان حکومت دلته سوله، امنیت او بیا رغونه، د ظرفیتونو لوړول او یو متحد ملت او حکومت رامنځته کول دا د افغانستان د حکومت او ولس دنده ده. ډیر مسؤلیت یې زموږ خپله په غاړه دی. بدبختانه په دې لوبه کې او په سیمه کې د امریکې متحده ایالات راغلي دي، او په چې د امریکې متحده ایالات سیمې ته راغله، پاکستان هیواد او د ایران هیواد یا نور هیوادونه هم دلته خپل موخې لري، او پاکستان امریکا نه یوازې د ایران سره بلکې د القاعدې سره هم استراتیجیک مخالفت لري د نړۍ په کچه. جالبه خبر دا ده چې په دغه کانفرنس په سعودي عربستان کې اسلامي هیوادونو ترمنځ جوړیږي، تقریبا 8 کاله که 10 کاله وروسته احمدی نژاد ویل کېږي چې لاړ به شي په دې غونډه کې به ګډون وکړي. او راځم همدې ته، د افغانستان حکومت به ونه توانېږي چې هغوی د پاکستان او ایران ملاتړ په د افغانستان د سولې په مسله کې جذب ملاتړ ترلاسه کړي، او یاد یې هم د امریکې د متحده ایالاتو د فشار تر اغېز لاندې د افغانستان د حکومت سره همکاري وکړي. دا چې احمدی نژاد د سعودي عربستان کې کوم کانفرنس چې دی او د افغان حکومت او پلاوی هم چې هلته ځي خامخا خپل وړاندیزونه به لري، د دوی ملاتړ به د افغانستان د سولې او پرمختګ کې راجذبوي. او د 2014 کال چې کله بهرنیان وزي ممکن چې اسلامي هیوادونو ته د دې قنات ورکړي او یا د دې هڅه وکړي چې قنات ورکړي تر څو د افغانستان سره مرسته وکړي. چیرې د ملاتړ ترلاسه کول یا د مرستې غوښتنه تش په خوله باندې وي خو نتیجه نه ورکوي، حتما په دې باور یاست؟ بالکل. اوس فکر کوي چې عملي باید په دوی راګټ شي په دې پروسه کې، په دې وضعیت چې په حکومت کې وي، یعنی په یو حکومت کې څو حکومت وي، فکر کوي چې دوی وتوانېږي چې هغوی ته صحیح قناعت ورکړي او هغه څه چې مثلا د افغانستان په ګټه دي هغه ترلاسه کړي؟ نه یوازې د امریکې متحده ایالات بلکې ګاونډي هیوادونه او اسلامي هیوادونه هم د افغانستان په حکومت باندې اوس باور نه کوي. ولې؟ اداري فساد خپل نهایي اوج ته رسېدلی دی، بې عدالتي په کې حاکمه ده، او په زمن کې په اداره کې اصلاحات نه رامنځته کېږي، د قانون تطبیق نشته. دغه دوه نظره چې ملي امنیت سلاحکار یو شی وي سفیر بل شی، دلته څه نوم دی؟ ډیپلوماسي فساد که دا کوم بل نوم لري؟ دلته خو عدم هماهنګي ده چې هغه په ټولو اداراتو کې ده، او په زمن کې دا ناخبري خپله بېکفایتي ده، او بېکفایتي بیا هم اداري فساد دی نه. او زه فکر کوم چې نه یوازې په دې موضوع کې بلکې په مهمو موضوعاتو کې هم دولتي چارواکي همغږي نه دي، او دوی پروګرام نه لري، هغه میکانیزم یا ستراتیجی یا دغه لپاره یو ټیم د عملي کولو لپاره حکومت نه لري. بدبختي هم دا ده چې د ټولو ستونزو مور هم همدغه سیاسي رهبری چې په افغانستان کې حاکمه ده، هم دا ده دوی خپل په دې نه توانېږي څه ډول ثبات راولي، څه ډول د ګاونډي هیوادونو سره اړیکې تامین کړي، څه ډول د نړیوالې ټولنې سره اړیکې تامین کړي، بلکې دوی خپل د ناکامۍ پړه په ګاونډي هیوادونو یا په نړیوالې ټولنې ور باندې اچي. ته خپل نه سي کولای چې د کابل او د افغانستان مرکز د نواحیو او د هر شاوخوا کنټرول کې په نظامي لحاظ باندې او یا په اقتصادي لحاظ، دا اوس اقتصادي وضعیت کم ځای ته رسېدلی، اکثره جایدادونه د هغوی نرخونه او راهنمایي
رهنما کارونه دا پټاپه ولاړ دي، مارکیټونه پټاپه ولاړ دي، کاروبارونه د خرابوي خاطر روان دي. د خپل پرامنیت باندې اغیز کی، په اجتماعي ژوند باندې اغیز کی، او په سیاست باندې اغیز کی. هغه کسان چې مخکې په افغانستان کې پنګ اچول، هغه نن د افغانستان وزي پنګ یا په هند کې اچي یا په دوبۍ کې اچي. دې ټول موضوعات بدبختانه د افغانستان حکومت پیشبینه نه دی چې موږ څه ډول اقتصادي پروګرام کاغانی شبکه په تور لیست کې امریکا شاملوي او نور طالبان پریدي چې د افغانستان حکومت یا ورسره خبرې وکړي یا هم جګړه ورسره وکړي، دا به په څه ډول باندې وي؟ صدران صاحب، په دې باور ده که کوچنۍ ډله هم د باندې پاتې کېږي نو سوله نه شي تامین دی. اما زما پوښتنه دا ده، کله که امریکا دغه اقدام کوي، قانی شبکه په تور لیست کې شاملوي، فکر کوئ چې بیا به قانی شبکه هم داسې ارامه پرېږدي چې په شمالي وزیرستان کې ژوند وکړي، بریدونه تنظیم کړي او بریدونه ترسره کړي، که نه لکه اسامه بن لادن غوندې اقدام کوي بیا؟ ګوري، د حقانی د شبکې تور لیست نه یوازې دا چې حقانی شبکې ته تاوان سر رسولی، بلکې ګټه رسوي. ګټه په دوو دلایلو رسوي. یو په دې دلیل باندې چې د حقانی شبکې ملاتړ چې په خلیج فارس کې دا اوس د اکثره تروریستي ډلو سره چې هغه په تور لیست کې دي پراخ همکاري کوي، نو د حقانی شبکه به د هغو شتمنو چې په سعودي عربستان او امارات کې وجود لري د هغوی ملاتړ به ترلاسه کړي، او د هغوی باور به نور هم پر حقانی شبکه باندې ډیر سي. او بل حقانی شبکه دا اوس چې په شمالي وزیرستان کې هلته د ګلبهادر وزیر تر مشرۍ لاندې په هغه سیمه کې دی، او په میرلی او میرامشا کې د القاعدې مراکز چې دي، دوی په ګډه د کار کې درې څلور میاشتې د مخه خپله د حقانی شبکه د دې سیمې څخه انتقال شوی، د هغه ورکزو ایجنسۍ ته، هغه کرم ایجنسۍ ته، نور ایجنسیان ته هلته انتقال شوی دي. که احیانا د پاکستان حکومت پر شمالي وزیرستان باندې او د حقانی پر شبکو باندې برید هم وکړي، دا شاملول په تور لیست کې د حقانی شبکې د امریکا لپاره څه ګټه نه کوي؟ زه فکر کوم چې دا به ګټه ونه لري، بلکې تاوان به هم د امریکا متحده ایالاتو کې. څوک چې په تور لیست کې شاملوي، یعنی تورست ګڼي، څوک چې تورست ته پناه ورکوي، مرسته ورسره کوي، حامد تورست بلل کېږي. فکر نه کوي چې دلته به پاکستان لوی تاوان وکړي. پاکستان اوس مجبور دی چې هغه قانی شبکه له منځه یوسي او بیا یې هم له جګړې نه وګرځوي. بالکل، دا دقیقه ده، مګر متاسفانه چې پاکستان اوس د القاعدې سازمان هم په پاکستان کې مرکزونه لري او هلته فعالیت لري، مګر د امریکا متحده ایالاتو هیڅکله د هغه قانون څخه استفاده ونه کړله چې دوی خپل قوانین دي چې په نتیجه کې په تور لیست کې څوک یې هغه کم هیواد ساتي او دوی ورباندې برید وکړي. اما فکر نه کوي تر اوسه پورې امریکا څو بریدونه ترسره کړل. ډرون حملې تر اوسه پورې په شمالي وزیرستان باندې ترسره کیږي. د دې تر څنګ اسامه بن لادن په ضد عملیات دوی هلته ترسره کړل، لاړ اسامه بن لادن له منځه یووړ، او پاکستان ځینې غوښتنې یا ځینې نیوکې وکړې، هغه نتیجې ته ونه رسېدل. اوس کله چې ډرون حملې کوي، دوی ورباندې غږ کوي چې دا ډرون حملې چې دي زموږ د خاورې یا د حاکمیت نقص دی. اما کله چې په تور لیست کې شامل شي، بیا پاکستان دغه ژبه دغه خوله لري چې بیا ووایي چې اوس نقص ته ګوري. دلته خو بیا مجبوریتونه دي چې هم یې پاکستان لري، هم یې د امریکې هیواد لري، او د امریکې هیواد هغه مجبوریتونه چې په سیمه کې او په نړیواله کچه نه درلودی، یقینا چې د دوی قوي اپشن به دا وایي چې دوی پر پاکستان باندې برید کړی وای، پاکستان کې باید اصلاحات راوستلی وای، او هغه مرکزونه د القاعدي او تروریستانو چې پاکستان کې دي هغه په جنوبي کې چې پاکستان باندې برید په دومره ساده کار نه وي. تقریبا یو سلاتیا میلیونه نفوذ، مذهبي پوځ، مذهبي ګوندونه، بالکل که ساده وای امریکای به اوس کړی. ما درته چې هغه مجبوریتونه چې امریکای په نړیواله کچه نه درلوده او په افغانستان کې نه درلوده، یعنی په یو قوي حالت کې وای، امریکا ممکن چې دا عمل کړی وای. کچې ټول لیست کې شاملوي، دا په دې معنی چې پاکستان حامد تروریزم یا القاعده. بیا د امریکای ترڅنګ فکر نه کوي چې نور هیوادونه چې په ناټو کې دي او ورسره تړون کې دي، دا به ټول مجبوره وي ناټو تړون کې دا مجبوره وي چې د امریکای تر څنګ ودرېږي. زه فکر نه کوم چې په اوسني وخت کې د امریکا پر پاکستان باندې برید وکړي او د خپل هغه متحدینو ملاتړ ترلاسه کړي چې هغه په ناټو کې دي یا په امنیت شورا کې دي. خپل امریکا په داسې پوزیشن کې نه ده چې دوی د پاکستان باندې برید وکړي او بیا د ملاتړ ترلاسه کړي. کاهیان نه یم، خو کافي مخالفت به د امریکای په وړاندې څرګند شي. چې اول مخالفت به د چین د هیواد لخوا څخه، دوهم د سعودي عربستان څخه، په تور لیست کې شاملېږي حقانی شبکه او پاکستان حامی د تروریزم ګڼل کېږي او پاکستان اقدام نه کوي. بیا فکر نه کوي چین او روسیا هم نور څه نشي ویلی. ځینې حقیقتونه داسې دي بختیار صاحب، چې پاکستان هم خپل دلایل لري نړیوالې ټولنې ته چې موږ په خپله د دې تروریستانو قرباني یو، او موږ خپله قرباني ورکړې ده. ډېر مخکې پلان کړی وي چې روسیا یا چین غږ پورته نه کړي. بدخشان او تاجکستان من سرحدونو کې نامنۍ یا د القاعده وستوال شتون، فکر نه کوي چې روسیه به اوس
په دې برخه کې څه نو وی چې یا قانی شبکه په تولس کې مشامله او یا پاکستان ته دا د هغه بس بیا ادامه ده چې ورته زدران صاحب اشاره وکړه چې دا یو سناریو ده. دا چې سناریو ده البته د نظر ته احترام لرم، زه فکر نه کوم چې دا موزات به سناریو، بلکې دلته مجبوریتونه دې سبب سوی دي چې امریکایان جګړه اوس پر مخ نسی بولای او ځینې حالات څخه یا د افغانستان د ځینو مراکز څخه وځي او ځینې مجبوریتونه پر ځان باندې مني. زه فکر نه کوم چې امریکایان دې هڅه وکړي چې تاجکستان دغه سرحدونه ته دی جګړال ته وژدا کړی یا دی روسیه ته وژدا کړی در څو روسیه ته فشار لاندې. زه فکر کوم چې اوس هغه حالت نه دی چې زه فکر کوم چې روسیه اوس هم د امریکای د متحده ایالاتو سره نږدې اړیکې لري. خپل مسکو 80% سرمایه‌ګذاري د امریکای د متحده ایالاتو سره څخه ده او په نورو هغه ایالاتونو کې د روسیې چې هلته ډېره پانګه چونه کیږي هغه هم د امریکای د متحده ایالاتو سیاستونو ته ډېره وړي د امریکایانو تعقیب وي. خلی زدران اسلامی کانفرانس چې ویل کېږي سبا ته به دایره شي ولسمشر کرځی بلته به وینا وکړي او اساسي موضوع به هم په افغانستان کې د ستونزو د حل لپاره یا د سولې راوستلو لپاره خبرې وشي. فکر کوي چې اسلامي هیوادونه یې دغه کانفرانس څومره مرسته کولی شي په افغانستان کې سوله راشي یا مخالفین خبرو ته حاضر کړي؟ بختیار صاحب مخکې هم دې خبرې ته ما اشاره درلوده چې په اسلامي کانفرانس کې غړي هیوادونه که پاکستان په هغې کې ګډون کوي او که په خپله ایران په کې ګډون کوي تر څو صادقانه تعهد موجود نه وي عملي بڼه ونه لري دغه تعهدات چالته سپارل کیږي یا د افغانستان سره سر خوراول کیږي چې موږ افغانستان ته د سولې پر اوستو کې تاسو سره امید او مرستندوی او کومک کوو او مرسته کوو. دا به د کاغذ په مخ هغه خبرې وي چې همدغه به پاتې کیږي لکه په یخ باندې لیکل او بیرته کله چې لمر ور باندې راخیږي. اما صداقت د چا لخوا نه باید رامنځته شي؟ د افغانستان د حکومت صداقت زه نه په نړیواله ټولنه کې وینم، د افغانستان ته د سولې پر اوستو کې چې په زغرده دا خبره وکړم او نه زموږ په ګاونډیو او اسلامي هیوادونو کې که چیرته واقعا صداقت شته نیت صداقت په حکومت کې حکومت خپل هلې ځلې کوي. لا تر اوسه د حکومت لوري موږ داسې نه دي اورېدلي. درسته ده چې په حکومت کې ځینې کړۍ شاید واوسېږي، ځینې مخالفتونه شاید واوسېږي، ځینې سیاسي مخالفین شاید واوسېږي چې هغوی د اراده نه لري چې ګویا طالبان د راشي دلته په یو میز تر شا کښېني او مذاکرات وشي یا هغوی دلته راشي په دولت کې د سهم شي او برخه د واخلي او له دوی سره دې په یو حرکت کې افغانستان په ودانولو کې برخه واخلي. اما زه فکر کوم چې هغه دومره جدي نه دي چې دغه مخنیوی وکوي. افغانستان خبر ده تاسو اشاره وکړه چې ګاونډي هیوادونه نړیواله ټولنه صداقت لري، باید صداقت رامنځته شي. آیا د افغانستان حکومت داسې یو روښانه کلک میکانیزم لري د خبرو لپاره چې ګاونډي هیوادونو ته قناعت ورکړي یا هم نړیواله ټولنه ته؟ له دې روښانه حقیقت څه کېدلی شي چې افغانستان حکومت د همیشه لپاره زه به راشم یو پس منظر ته به اشاره وکړم. څلور دېرش کاله په دې وطن کې وینه تویږي، جنګ دی، جګړه ده. دا چې له چا لخوا شاته یې څوک دي او څوک دغه جګړه رهبري کوي په دې باندې بحث نه کوو. اما د دې جګړې ځاله، د دې جګړې د تمویل مراکز، د دې جګړې راستونکي چې په افغانستان کې تخریبي عمل ترسره کوي دا ځایونه خو معلوم دي. یوه ورځ نړیواله ګوره یوه ورځ چې اوس خبره دینه به وخت وي چې مراکز چیرته دی. اما غوا چې مراکز پکې دي اوس خپل راکټ وایي په ښکاره توګه برید کوي. هغه دا هم یو ډول د ملاتړ د زموږ د مخالفینو لپاره دا درسته ده. اوس د دې لپاره باید یو میکانیزم شتون ولري چې دا لمنځه ویسي. کنه افغانستان نن په دې سرحد کې نه دی. نه منظور به د خبرو لپاره د خپل میکانیزم افغانستان یو روښانه میکانیزم چیرې دی؟ افغانستان ګوره تاسو د بارنۍ چارو د وزارت د وایند خبره هغه بل ورځ شاید اوریدل شوی وي چې په د حقانی شبکې شاملول په تورلیس کې د امریکا خپل نظر دی. اما افغانستان دولت هیڅوک یا افغان لوری هیڅوک د دې سولې نه مباره یا دا خو میکانیزم نشو. د دې لپاره ګوره د سولې علي شورا جوړه شوه، د داوودي خبرې ګوره چې جرګه جوړه شوه، جرګه پریکړه وکړه، د سولې علي شورا جوړه کړه. زموږ میکانیزم شفاف دی. په دې رابطه د افغانستان دولت لوري هغه ستراتیژي روښانه او شفافه ده. اما مخکې تاسو خپل نیوکه وکړه اوس په بیته ما خبره تاییدوي. تاسو ویل چې دا نشي کېدی چې راځه اساسي قانون ومنه ټوپک په ځمکه کې دا زموږ دغه زموږ غوښتنه نه دي. ما مخکې دې ته اشاره درلوده. زه اوس په خپله خبره باندې بیا تاکید کوم دا زموږ شورا غوښتنه نه ده. دا زموږ غوښتنه نه ګوره زموږ غوښتنه دي. اما زموږ څو ځلې په غونډه کې ویل چې هر څوک چې ټوپک په ځمکه کې دی پردي نه ځان بیلوي د افغانستان قانون مني او دلته لس کلن لاس راوړنې مني تاسو ګوره بختیار صاحب بیرته د همدې خبرې ته راځم. دا د نړیوالو فرمایشاتي البته چې موږ باندې عملي کېږي خبرې بې له قید و شرطه چې پیل نه شي د سولې په ټغر باندې بې له قید و شرطه چې موږ سره کښېنو نو شرایط وروسته یو بل ته مطرح نه کړو. زه فکر نه کوم چې دغه سولې ته موږ ورسېږو. زموږ نړیوال دوستان له هغه ځایه د امریکا متحده ایالات
همیشه په وار وار دا خبره کوي چې هغه څوک کولی شي د افغانستان په نظام کې ګډون کړي، افغانستان ته راشي، عادي شهروند په صفت باندې دلته خپل ژوند ته ادامه ورکړي، چې هغه د افغانستان اساسي قانون باندې د ښځو حقوق تر پښو لاندې نه کړي، مدني ټولنې ته مضر ونه اوسېږي، د افغانستان له دولت سره یو ځای شي. په افغانستان کې حضور لري، په میلیاردونه ډالر یې دلته مصرف کړل، همدا درې لاسته راوړنې لري چې د افغانستان اساسي قانون دی چې هغه هم د افغانانو لخوا نقض کېږي، په خپله د حکومت لخوا نه. مدني ټولنه ده او د ښځو حقوق دی. که دا شیان له مخالفینو سره ونه مني، امریکا بیا دومره پیسې د څه لپاره ولګولې؟ خپلو خلکو ته بیا څه ځواب ورکړي؟ خیر، موږ وایو موږ د هر څه، مګر اول شرط خو دا ده چې موږ یو څوک په ټغر باندې د خبرو لپاره کېنوو. منګه مخکله لدینه شرطونه ورته مطرح کوي، هغه شرایط لري وای امریکا د لدې ځای وځي، افغانستان دولت په اصطلاح دغه شای یا دولت د نظام د رنگ شي، زموږ سره د لسر راضی او دولت سره. فکر کوم چې طالبان بیا وای چې موږ دغه حکومت پر رسمیت نه پیژنو او دا یو ګډاګي نظام دی، موږ غواړو امریکا سره خبرې وکړو. کله چې نړیوال دوستان د افغانستان په دولت باندې خپل غوښتنې ونه مني، افغانستان له دولت سره په دې کې مرسته وکړي چې ته قدم اوچت کړې، زه الله اکبر در سره وایم، درځه زه در سره یم چې ته څه وایې، د افغانستان ته د سولې پر وستو کې هیڅکله به طالب ده ونه وایي چې افغانستان حکومت ګوډاګی دی. کله چې د افغانستان دولت یوه خبره کوي او هغه د نړیوال دوستان له خوا ثبوتاش کیږي، نه پرېښودل کیږي چې خبره په اصطلاح په کرسۍ باندې کښېني، طبیعي خبره ده چې طالبان به اوس که نړیوال مثلا تاسو ګرام بولئ چې باید افغانستان حکومت سره په دې برخه کې مرسته وکړي، راځي فکر کوي نړیواله ټولنه غواړي چې له حکومت سره مرسته وکړي، د حکومت کومې خبرې باندې باور وکړي، کوم چارواکي سره مرسته وکړي، داوودزی صاحب باندې باور وکړي مرسته ورسره وکړي، که سپنتا صاحب باندې باور وکړي مرسته ورسره وکړي، اوس کومې ورسره مرسته په هر ترتیب دغه تیروتنې په هر ځای کې ممکن دي چې وشي. د امریکا د متحده ایالاتو دفاع وزیر یوه خبره کوي، د بهرنۍ چارو وزیر بله خبره کوي، دا دومره جدي خبره نه ده چې موږ په دې پسې ډېر جدي وګرځېږو چې ګویا سپنتا یوه خبره کړې او داوودزی بله خبره کړې ده. توبه نعوذ بالله، دا د قرآن شریف ټکی دی چې دغه سر ته ونه رسېږي البته نظام ړنګېږي وطن به وګوري. زه به راشم دې خبرې ته چې دا تیروتنې دا د پالیسۍ اختلافات نه یوازې په افغانستان کې بلکې په امریکا که همشته، په امریکا که همشته، په نور هیوادونو که هم دغه زید و نقیز خبرې شتون لري. راځو دې ته که نړیوال دوستان واقعا د افغانستان سره سوله غواړي، ما مخکې وویل چې دوه بوده لري، داخلي بود له طالبانو سره خبرې، له مخالفینو سره خبرې، دغه بود د افغانستان دولت ته پرېږدي، د افغانستان لوري ته پرېږدي، او بهرني دوستان ګوره یوه خبره چې تاسو مخکې ورته اشاره درلوده، دغه د تور لیست شاملول د حقانی ډالې یا د تور لیست ایستل یا شمالي وزیرستان کې هغه وسلې مهمات له کومه ځای راځي؟ د امریکا متحده ایالاتو دنه د معلومات چې د کومه ځای راځي؟ شمالي وزیرستان کوم اوایي اړه لري چې هلته ورته له هوا نه د سعودي عربستان یا د بل ځای نه راځي؟ همدغه پنجاب دی چې وسلې جوړوي، وسلې ورته راوړي، پیسې ورته ورکوي، عشوي اکمالات ورته کوي. نو ولې له دې نه سترګې پټوو چې موږ وایو چې پاکستان خپله د ترهګرۍ قرباني شوی دی؟ پاکستان که قرباني کېږي د دغه اور بڅر کې مال دې مزنه د خبره کړې ده، بیا هم وایي چې کله دوی په افغانستان کې اور بلول دا دا خبره هم کله د افغانستان حکومت کله کله دا کوي چې خپل دوی قربانیان خو دغه هغه ور چې پاکستان په افغانستان کې بل کړی دی، دغه بصر کې اوس د دلمانه تر فکر کوي چې بیا هم د امریکا پالیسی به چې دا بصر کې ورته ورسول نه پېګم. زه دغه نه وایم، زه هیڅ کله په دې باندې تاکید نه کوم، ځکه ګوره په شمالي وزیرستان کې خبره بل کوم په کونړ کې دی، دا قانون لپاره بدیل جوړ نه کوي، بدیل جوړ کړی دی هغه دوی هغه څه ورته وایي چې اوس کله چې د افغانستان دولت یا مثلا امریکا متحده ایالات ادعا کوي چې حقانی ستا په ګیډه کې هلته اوسېږي، ترهګر بریدونه کوي، دوی وایي وای فضل الله په افغانستان کې اوسېږي. متاسفانه چې دلته نړیوال دوستان شتون لري او افغان دولت له دې ځایه په وار وار دا خبره کوي، که چېرې امریکا متحده ایالات په مولانا فضل الله باندې پرده غوړوي چې ګویا دلته دی شته دی او دوی سترګې پرې پټوي، نور دلته استخباراتي چینلونه موجود دي، 240 مملکتونه په نظامي او استخباراتي لحاظ دلته په افغانستان کې شتون لري. نړیوال ملا فضل الله ساتلی هم وي، دا د پاکستان لپاره یا د افغانستان لپاره ښه کارونه شو. اوس پاکستان په خپل حاضر دی چې مثلا ځینې مرستې وکړي په افغانستان کې تر څو سوله راشي، ځکه چې خپله ملا فضل الله له خوا نه تر برید لاندې راځي اوس. نه، موږ د هیڅ ترهګر، موږ د دې جوګه نه یو چې په افغانستان کې د افغان دولت یا د امریکا متحده ایالات یو ترهګر. اما زدران صاحب، موږ په پاکستان باندې د برید جوګه نه یو، د چا د ساتلو جوګه نه یو، په خپله خبرې نه شو کولی، مخالفینو سره جوګه نه یو، باید نړیواله ټولنه مرسته وکړي. دغه کار چې موږ جوګه یو هغه څه شی دی. راځو د ته ځای خبره بلا کوم، وای کله چې په غوا باندې قصابان ډېر چې غوا مرداري کوي، د افغانستان په دولت، د افغانستان د مخالف لوري کې متاسفانه چې خود ارادیت ډېر کم دی، ځکه چې نه پرېږدي نړیوال فشارونه هم په دې لوري هم په هغه لوري باندې. خود ارادیت نه افغان دولت چا پرېښی دی او نه مخالفین زمونږ. البته نه نړیوال دوستان په دې کې مرسته کوي او نه د طالبانو دریس صحیح دی چې د افغانستان حکومت ته وي چې خپلواک حکومت نه وي، بیا صحیح دی نو نه
یعنی خپلواکو کله چې رادیات ونه لري خود رادیات نو ګوره نړیوال فشارونه کله چې په یو مملکت باندې زیاتی کی په یو سیاسي رهبری باندې زیاتی کی تاسو وینئ چې تاذیرات کله اوس مثلا په ایران باندې تاذیرات وځي کی ایران دته مایل کوي چې ترسو نړیوال ټولنه څه غواړي غور سره آمدی کی نو افغانستان دولت استقلالیت هیڅ کله ترسو لاندې نه دی افغانستان دولت مستقل دی امن نړیوالو حضور دلته د نړیوالو مرستې دلته د افغانستان په دولت دغه فشارونه واردوي ترسو یو څه برخه خبرې دی غوي هم من کوم وخت پات شو به تګرځم خغل جاوید اوس د قانون شبکې په اړه ویل کیږي چې امریکا یې په تور لیست کې شامل وي یا په پاکستان باندې فشار راوړي چې لمنځه وي سي په ډول باندې نور طالبان پات شو د افغانستان حکومت ته چاته پیل کړی یا د پاکستان له طریقې سعودي عربستان یا ایران جرمني جاپان له طریقې غواړي سره خبرې وکړي هم جګړه وکړي یو بل اړه چیز اسلامي دی د اسلامي سرنوشت تاسو په نظر دلته څه شو وګورئ افغانستان حکومت که چیرته سول لپاره واقعا دغه سه همغږی خپل کلاره له حزب اسلامي ګوره څو ځله راغ دوی ته دغه ټیمونه راغله غوی 15 ماده یز تر ها راوړله کله که دوی دا اراده لرله د سول لپاره نو دوی به بیا بیا غوښتنه کړي او پاغه 15 ماده یز تر ها باندې به خبري ورسره کړي وي خو دوی دا کار بیا تکرار نه کوي دوه واره غوی راغله بیرته لاړل لاغوی نه که اوس ووایو د وسلوالو مخالفینو نه مونږ ډیر سولې ته لیواله یو ځکه دا حکومت ځان د 1.5 میلیونه وګړو رئیس جمهور چې دی رئیس جمهور ګړي او حکومت ګړي اما جاوید صاحب اراده په حکومت کې نشته حکومت حزب اسلامي سره ولې باید خبرې وکړي باید وایي کې هر مخالف سره باید وکړي اوس زه وایم چې ستا په حکومت کې فساد باید دا له ما سره هم خبرې وکړي ځکه دا چې ځان د دې ملک واکمن غړي دا چې قانون ورته دغه ور کړی چې ځان باید اصلاح کړي اما حزب اسلامي سره ولې باید خبرې وکړي آیا تهدید متوجه دی حزب اسلامي نه ورته ولې نه دی متوجه هم دا اوس یو میدان خو یو جګړه وخی چې حزب اسلامي په کې مصروف دی جنگي په کونړ کې مصروف دی په کاپیسا کې مصروف دی په ننګرهار کې دی مصروف دی ولې حزب اسلامي چې دی په حکومت سره کار نه لري هغه د ملي اردو سره کار نه لري د اسکر سره د کار نه لري د انجینر سره د کار نه لري هغه امریکایانو بهرانه سره جنگ کوي سر ضرورت نه مجبور دی ځکه دل دا بهرانیان دغه نظام د چا په مرسته رامنځته شو نه نړیوالو په مرسته رامنځته شو او دا نظام سړی وي دوی په شریکه مخته وړي هغه د دوی یو ائتلاف دی کنه دی نړیوال چې په هغوی برید کېږي دا په دوی برید دی او که په دوی برید کېږي دا په هغوی برید دی اما که موضوع په دې ډول باندې وي چې طالبان د خبرو لپاره یوه طرحه ولري حزب اسلامي بله طرحه ولري یا قاري شبکه بله طرحه ولري څه فکر کوي چې دا څومره اسانه ده چې مثلا درې واړو سره په بېلابېلو طرحو باندې کښېني او خبرې ورسره وکړي ګورئ تر ټولو مهمه لومړی خبر دا ده چې افغان حکومت د سولې لپاره لومړی خپله یوه طرحه چې هغه جامع طرحه وي او په هغې کې زدران صاحب اشاره وکړه چې میکانیزم لري روښانه میکانیزم لري میکانیزم یې همدا دی په ولایتونو کې تاسو لاړ شئ هغه والیان یې د دې سولې ده هغه وایي زه عملاً والي صاحب تا سره په جنګ کې ښکېل یم زه تا سره څنګه سولې ته کښېنم میکانیزم یې همدا دی چې یو کس ورته تسلیمیږي دوه کاله وروسته هغه تختې په دوبۍ کې پناه اخلي وایي په ما باندې د برید پلان و میکانیزم همدا دی اوس که چېرته افغان حکومت د کرزي صاحب د کابینې د ډېرو وزیرانو نه مولوي صاحب متوکل لایقه سړی دی یو معینت خو به یې ورته ورکړی دی میکانیزم همدا دی هغه همدا اوس په 90% خاوره واکمن دی که واکمن نه وي زه لاړ شي په ولایتونو کې د ولسوالیو د 100 متره نه دی څوک د باندې ووځي میکانیزم نشته تر حکومت ده طرحه او میکانیزم هغه دی چې ټولو یې ملاتړ کړی وي میکانیزم هغه دی چې وسله وال یو ځای کېږي په کومو اصولو باید یو ځای شي هغوی او که ته وایې چې راشه وسله کېده هغه وایي چې زه روزمره دومره ما کسان شهیدان ورکړي ما دلته یو نظام لرلو هغه دې ړنګ کړی دی په دې کې نه یو ځای چې د سولې شورا به د دې لپاره نه وي چې مخالفین له جګړې نه وګرځي او په نظام کې یو ځای کړي دا صرف تم دې کار لپاره وي چې حداقل دوی د خبرو لپاره حاضر کړي چې دوی خپل وړاندیز وکړي چې موږ په دغه شرط باندې یوه شورا کمیسون یا دغه میکانیزم باندې خبرې کوو ټول یاتې به د همده لپاره وي بختیار صاحب یو خبره نن په زغرده کومه چې په دې ملک یوازې دا 50 کسه نه دي چې د سولې د عالي شورا غړي دي وي وزیران دي وي والیان دي وي سیاست دي دوی کوي اقتصاد دي دوی کوي په ډیرو ځایونو کې وګورئ دا مین پاکان یا بعضې عسکر به چې په دې کونړ کې د وسلوالو مخالفینو لخوا خوشی کېدل هلته دومره بانفوزه قومي مشران علما ځوانان ان تر دې بریده و چې د هغوی په منځګړیتوب دا بیرته راخوشي شوي دي د ملي اردو عسکر سرحدي عسکر په پکتیا کې دا نتیجه ورکړې په وردګو کې دې نتیجه ورکړې خلکو ته هیڅ په دې سترګم نه ګوري چې دا صرف 200 میلیونه ډالر راغله لوکس لوکس موټرې واخیستې یاره بخپل ماشونه واخلې بل ورځ به وایي چې ورور رای سول شورام لاړه لمنځه لاړه
سول شورا خو دانه ده په ولایتونو کې تاسو لار شي د خلک د مسولین ټاکلي دي چې هغه په دې دولت کې واغوي داری فساد کړي هغه غلا کړي ده دا هغه سره هغه وسلوال مخالفین چې دی هغه ته غواخونه کوي د دې لپاره باید داسې یو میکانیزم رامنځته شوی وي چې هغه کسان چې په دولت کې دي دوی باید نه وي نور افغانان قحط رجال خو په دې باندې نه دي طالبان خو د خل یو وړاندیزو کې چې موږ دغه شورا نه غواړو دغه سیو شورا غواړو چې ولې وایي نه ویل چې استاد رباني مشري موږ نه غواړو خو څوک غواړي دا خو به باید ویلی وي بدل څوک غواړي ګوره دوی د داسې یو کس ورته رامنځته کړی وي چې هغه له وسلوالو مخالفینو سره نه وي جنګېدلی او دوی دې په دغه سولې شورا کې دغسې خلک رامنځته کړی وي چې هغه ملت او ټولنې ته منلي کسان وي که بیا طالبانو هم نه منل د دې حکومت خو به یوه خوله وه د ملت ته خو به یې ویلی وی چې او ملته ستاسې غږ موږ واورې د ستاسې لخوانه موږ کسان انتخاب کړه د سولې شورا ته نړیوالو ته به مې ویلی وی نور تاسې څه کوئ دوی وګورئ په دې نظام کې نه ملت ته وخت ورکول کېږي دا نه چې یو کس پیدا شو په توګه یو پښتنه وکړم فکر کوئ چې طالبانو سره یو سوال مخالفینو سره د خبرو اترو مسله دومره اسانه وي چې په افغانستان کې دننه قومي مشران یا مخور کسان وټاکل شي یا موسنی کسان یو شورا د جوړ شي دا مسله د حل شي دومره اسانه ده چیرته مونږ په ملت باور وکړو او حکومت دا وایي چې مونږ دغه ملت له زورولو نه نور لاس نه اخلو دا ملت چې د طالبانو دومره نه زورولې لکه د حکومت چې زورولې ده تاسو وګورئ ما مخکې درته یو مثال درکې چې په کومې ولسوالۍ کې امنیت شته په کومه ولسوالۍ کې ولسوال شته ته لاړ شئ ولایت ته ووایه چې والي صاحب سره زما ډېر ضروري کار دی ته یې لس ورځو کې کتلی شي والي صاحب زه د ننګرهار یو مثال درکوم د ننګرهار والي صاحب په قصر کې ناست دی والي صاحب ته د خلکو نوکر یې که ته په قصر کې کینې ځه ته لاړ شئ واریزه وراوړه ستا په کور باندې یو چا ستا پلار یو ستا خدای نخواسته ستا یو ورور وژلی دی دا والي صاحب ته په لس ورځو کې هم نشي کتلی نو دا به څنګه سوله راولي دې ټولنې ته دا به څنګه ملت په دې باور وکړي اساسي موضوع دا ده چې لومړی باید موږ ځان اصلاح کړو بیا موږ میکانیزم هم رامنځته کوی شو موږ خلک هم قانع کولی شو نړیوال هم قانع کولی شو سیمه ییز هېوادونه هم خلاص منظور مو مداده چې په دې حکومت باندې سوله نه راځي نه ولی نه راځي تاسو خبرې ګوري روزمره یو بل چارواکو باندې باندې چارواکو باندې روزمره یو بل پسې لګي په مطبوعاتو کې وزیر لګي وي تا فساد کړي هغه تا فساد کړي دا موضوع خو د سیاست دا موضوع باید لمړی څارنوالۍ ته لاړ او چر څوک تورن پیژندل شوی بیا رسنۍ ته راایستل شوی وي دوی په خپلو کې نه کوي یو والی نشي یو ولسوال نشي تبدیلولی زه درته وایم د یو ولایت والی په فرمان باندې یو ولسوال ته کلی وو په رئیس جمهور دا خبر هم کوم فرمان ورکړی و چې پلانکې ولسوالۍ ولسوال شي فرمان هغه څه دي چې تی مراحل نه لري او مستقیم ځي عملي کېږي د محترم ولی صاحب پیلی کړو چې نه په پلانکې ولسوالۍ کې ولسوال شته تلاش بلې ولسوالۍ فکر نه کوي چې فرمان خو بلې خبرې وي قانون څوک نه مني قانون خو مزه سه بحث په جنبه دي کو دغه حالات چوس روان دي یا قانی سره یا مثلا طالبانو سره ام دغه شان تر اوسه پورې ور باندې بحث وکړه ستاسو په نظر بل اخره پایله به څه وي چې جنبندي وکړو داسې هم اغا جان متسمبلا او خپل ملا برادر دوی په نظامی او سیاسي لحاظ طالبان په منځ کې اهمیت نه لري د سولې سلطنتي شورا تش په نامه هلې ځلې کړي کوي تر څو هغه پیسې چې د امریکې د متحده ایالاتو حکومت لخوا ورته راځي هغه عزم کی او هغه بهرني اکاونټو ته واستوي د دې ترڅنګ د حقاني شبکه به چې عملیات هم د امریکې متحده ایالاتو ور باندې وکړي تور لیست هم داخله کړي ممکن چې دغه شبکه نور هم غشتلې سي او د ملاتړ ډیر سي ما فکر نه کوم چې عملیات تر اوسه پورې خبر روان چې په خپل پاکستان باندې عملیات وکړي بلکې پاکستان مخکې عملیات کړي دغه نتیجه نور کې پاکستان هم هڅه کوي چې یو ډول د حقانی د شبکې سره په تفاهم سره د عملیات جاکی ولې ممکن چې بیا که پاکستان عملیات وکړي په جنوبی پنجاب او په سین او په نورو ایالتونو کې هلته د دغو ملاتړ سره ممکن چې پاکستان ته هم ستونزه پیښ کړي دا چې پاکستان د تروریزم په پروګرامونو کې یا د طالبانو په تحریک کې رول نه لري زوام چې رول لري مګر رول دومره هم نه دی چې دغه غونډه ته سبا په لیگ اسلامي کانفرنس دنه څومره تمکې زه فکر کوم چې هغه څخه مخکې هم د افغانستان حکومت غوښتنه کړې چې د افغانستان په سولې او په امنیت کې دوی هلې ځلې وکړي هغه مخکې هم هلې ځلې نه دي کړې او چې ویم کې نتیجه نه ورکړي تر څو مشخصه میکانیزم هلته وړاندې نه کړي بالکل هغه ممکن نه ده تر څو ګوره زه دغه ولست هم وایم نن د دې میز څخه چې هغه وزیران هغه والیان او هغه سیاسي چارواکي چې دوی دلته پیسې ګټي او هغه بهر بانکو ته استي د دوی اولادونه په هند ډیلی کې تحصیلات کوي کورنۍ هلته دي یا په لندن کې دي یا په امریکې کې دي نو هغه به څنګه سولې ته
تجمنی هغه به څنګه د قانون تطبیق تجمنی هغه به څنګه شو حکومت تجمنی زدی ولست وامه چې د امدې ځکه هغه سیاسی کسان چې په حکومت کې دي یا د حکومت سره یو ډول معامله لري که دوی ته منتظر وسیږي فکر کوم چې ورستی چانس په دلاس ورکی دلته بدبختی ته جګړو ته او فقر ته به دوی پاتې خپل تصمیم دی په خپل ونیسي دغه سیاسی کسان او د حکومت اوسنی سیاسی حاکم ټیم ته د منتظر نه وسیږي د تاریخ په اوږدو کې هم دغه رهبرانو د دوی پر سرنوشت باندې لوبې کړي دي دوی ورور یې وژلی دی دوی اولاد یې وژلی دی دوی بې کوره کړي دي د دوی څخه ډوډۍ د خولې څخه یو ګوله اخیستې ده بیا هم همدغه ولس که دوی ته منتظر وسي فکر کوم چې دا لوی اشتباه ده او دغه اشتباه ممکن چې بیا د دې تمام سي چې موږ د تل لپاره چانسونه د لاسه ورکړو په یوه جمله کې که حکومت په دې ډول باندې وي یا چارواکي په دې ډول په حکومت کې یا په دولت کې چې وزیر صاحب ورته اشاره وکړه بیا طالبان ولې خبرې وکړي داسې دولت سره زه فکر کوم چې بل لار نشته بختیار صاحب افغانستان ته د سولې پر واسطو کې که وزیر صاحب وي که زه وم او که جاوید صاحب یا ته وي بله لار نشته ځکه جنگ وازمویل شو نور اړخونه وکتل شو نړیوال هغه څه ته چې باید که چارواکي په دې وضعیت کې وي چې وزیر صاحب ورته اشاره وکړه طالبان به څنګه په دوی باندې باور وکړي خبرې وکړي ورسره زه فکر کوم چې یوه ښه لار همدغه ده که چارواکي په دې کې وي نظام تغییر باید دلته راشي هغوی د راوړاندې شي د خبرو میز ته د راشي که چیرې د هغوی په اکثریت باندې دلته راغلل زه فکر کوم دغه فساد دغه څه چې دوستان ورته اشاره کوي یا دغه چارواکي چې په خلکو یې ظلمونه کړي دي په خلکو بې انتها ناروا به شي فساد او ناخوالو لامل دی که ناخوالي او فساد د جګړې لامل دی دواړه یو تر بل لازم او ملزوم دی یو بل دي زه فکر کوم چې لاره د حل دغه ده چې نور طرفګنۍ پرېږدو د پردیو په غوړه او چربو ودو باندې ونه غولېږو د پردیو د سوخ کار نه شو راشد یو مستر شاد دوه ورونو په څیر باندې د خپل موضوعات په خپل حل کو نه مونږ ته امریکا حل ولا شي د موضوعات نه پاکستان حل ولا شي او نه اسلامي کانفرنس د کول شي یو خبر زه کوم بختر سبا غدا چې په عربي هیوادونو باندې هیڅ وخت باید افغانستان تکه ونی کی الته سلطنتي نظامونه دي هغه غوړي چې دغه د جګړه رواني دغه عربان چې نن دل د مصروف دی دلته سولې راغله دا به الته زیو دغه په وړاندې به جنگيږي او هغه هیڅ په دې برخه کې مرسته نه کوي د جنگ لپاره مرسته کوي خو د سولې لپاره ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کور ودان ساس لیدونکو نام باندې کوم چې تر دې دمو زمونږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان.